نن یو انګریز د ملاوت د یری په پا پاکستان کې تشه ها خوړلې نو هغه هم د شمشتو وختی. د یار د دره چا شړلې نه شوم خو رکیب چې بال باندې په خپه وویشتم د لیلا پلار ویل ال بی ډبلیو اوټ. په انټرنیټ یې ویل لس ویم چې راغله ښځه د شپېتو کالو وه نو بیا مې د ځان په ځای نیکله وکړه. شاعر چې کله په جذبه کې راشي نو خپل اشنا ته ټول جهان لوګی کی ته به ویې دا جوړېده د پلار دی. رقیبه نور درته څه نه وایم خو تا چې زما په سر منګی مات کو نو مولا دې ستا په سر چاټی ماته کی. چې ور مې وټکو راووتله ما ویلې تاسو کره ګین پرېوتې نو هغې ویل راشه مورې دو ویشتې ویلې څومره دې زه خوښه یم ما ویلې دومره زه په تا مین یم ویم چې یو ستا په شان یې بله وکړم. نن یوه ښځه یو استاد له لاړه ویل که چا ونه کړم نو څه به کوم هغه ویل زه خو چرته تللی نه یم. دومره دنیا کې مې یوه خوښه شوه او چې مې رشته ورپسې ولېږله هغه د شپږو بچو مور وخته بیا بیا نشته. یار میرا گیر کو ظالمان وہ نزت نظر د کٹ دلان دے پٹھم ما ویل دوڑا وہ حل زل اخرو ما ویل رشوت کا اخ لے پور زما ما ویل رشوت کا اخ لے پور زما ناغ ویل شوق سر دا شوق پورا کا غلب دا غل نہ سپوختہ نہ کی. یو مست بوډا چې مست ولیدله ویلې زما هغه کاخونه روړی زه دې جنۍ پسې شپېلی وهما. ویل دوایانې به بهر نه روړې ما ورته ویلې اسپتال کې چې دي هغه ویل خو مونږ ځان نه خرڅوو. ښځې ویل ورته دا رانی څوک ته نو خاوند یې ویل زمونږ د اسپي نوم دی ویلې فون یې کړی و چې کلب ته راشه. خاوند چې ښځې نه کالی خرڅوو نو ویلې دومره بېغیرته نه یم دا میخه کې خو پکې ځان ته پرېږده. ما ویل د سر سوری مې نشته اشنا د زړه په کور کې رالځې راکړه لږ نو هغې ویل داسې کوارټر خو نه دی. ما ویلې تا پسې رنځور شوم زه هغې ویل ما باندې احسان مه کوه ته خو د مخکې نه چوپلی همې. په دروازه کې راته لاس وخوځو زه ور نږدې شوم ما ویل ولې قربان ویل دا ټوکرۍ لږه ډېر آنله یو سه د کلي خلک وای مړه خېټه فارسی وایي تل شملو پسې مې هندوانه وخوړه خېټې مې روشانې ویل چې مې کړې د کلي ښځو رانه ستر نه کو نو ما ویلې زه یې جوړې ډېر خوښ یم خو چا راته ویل ورته سړی نه ښکاري. اخیری آئی کو ہے نور نشم میں چت بندی ناستا و حلال کمیٹی مونگے پا کم ہوچی میش پا گوری اگر دا پاس نجینا کو تا قتل